جناب سلامونه پخیرونه پخیر علی پخیر رمضان ته څنګه جناب تاسو ټیپ ټاپ په مزه کې لیدونکو د پخیر رمضان دی پروګرام کې تاسو مونږ ګوري نیغ پنیغه د هم پښتو ونه او زمونږ تاسو ملګرتیا په روژه کې د پخیر رمضان د ټرانسمیشن کې هر مازدیګر وي 15 بجو نه والې تر روژه ماتې پورې سو ډیفرنٹ سیګمنټس دي په دې کې چې موږ هغه تاسو چې دی هغه وړاندې کوو په هغې کې ډفرنټ میلمانه دي ډفرنټ ټاپکس باندې موږ خبرې هم کوو چې هغه ډېر زیات ضروري هم دي د روژې حوالې سره هم ځینې میلمانه چې کوم دي هغه هم راځي پروګرام ته او پروګرام کې ظاهره خبره ده چې ستاسو شمولیت هم وي هغه د لایف کال د لارې نو تاسو به زموږ د پروګرام نمبر چې کوم دی هغه به تاسو ټایم ټو ټایم چې کوم دی هغه سکرین باندې ښکارېږي تاسو هغې باندې موږ ته کال کولی شئ جناب او د نه علاوه کوکینګ چې دی هغه هم زموږ د پروګرام ډیره لویه او ډیره ښه برخه ده سو د کوکینګ حوالې سره زه زما د شمع پخلي طرف ته او ګورو چې نن زموږ شیف چې کوم دی د هغه طبیعت څنګه دی موډ یې څنګه دی او نن اراده څه کړې ده چې بھائی نن به موږ تاسو ته هغې روژه ماتي کې څه تیاری السلام علیکم زکي وعلیکم السلام څنګه یې جناب زه ښه یم میډم تاسو ښه الله کرم دی زکي څنګه تیری کې ستاسو روژې د خیره سره بس دا خو لګیا دی چې کوم دی نو څوارلسمې روژې ته ورسېدو د خیره بالکل میډم ماشاءالله څنګه روژې داسې څنګه اسلام آباد موسم دومره ښایسته روان دی او بیخي روژې پته هم نه لګي او ډېر زبردست موسم او ماشاءالله ډېر روژې زما ډېر ښه روان دي بالکل اور بله خبره دا چې صرف اسلام آباد کې نه ما ځینې دوستانو سره پیژنګلو سره زه خبرې کوم نو هغوی وایي چې بھائی په مردان کې هم باران دی آل اوور پاکستان کې چې کوم دی نو هغه باران دی خدا د رحمت باران پکار دی د کچن د کوکینګ خبرې کېږي خو دا غنم چې کوم دي دا پاخه شوي دي را ډیبلي شوي دي نو که دا مسلسل بارانونه داسې نو غنم د خرابېدو امکان دی نو دا یو خبره ده چې پکار دی چې اوس لږ بارانونه نی لږ یو څو ورځې که دا نور ختیځ ولګېږي چې دا غنم وچ او دا غنم وریبل شو نه به زیاته ښایي ځکه چې آلریډي دومره زیاته ګراني ده د وړو حوالې سره چې موږ ګورو وړه چې کوم دي د هغې قیمت او بیا چې کوم دی نو که دا خدای مکه دا غنم خراب شي چې کوم پاخه شوي دي نو بیا به ډېره زیاته قاطي او ډېر زیات به ګران شي د خلکو دپاره ځکه چې ګورمنټ هم به دا بیا مجبوره شي چې هغه د بهر نه چې دی غنم راوړي که هغه راوړي نو د هغې قیمت به ظاهره خبره ده چې ګران نه وي که نه نو بس اوس به دغه دعا هم کوو چې الله دې دا بارانونه د خیر کړي او د نور دي هغه علاقو کې خامخا ډېر شي کوم ځای کې چې غنم پاخه شوي دي بالکل میډم تاسو د خبر ده بالکل دا د غنمو نم ډېر ډیشونه پخېږي که نه د وړو امې لږ غنمو مال د هغې نوم ایر دی خو ماخر چې غنمو نم ځینې څیزونه جوړېږي امې لږ هغې ویه شي او هغې کې بالکل که دا څه شته دی که نه خو دا زه د دې څه خاص علاقې دي کوم ځای کې چې یخني ډېره زیاته وي بیسیکلی د ازبکستان دا کم خلک دي جی د دې زما یو شیف او ډېر زبردست زما استاد هم هغې نه ما ډېر زیات ریسپي مې اخیستلي او ډېر زیات ما کار هم هغې نه زده کړی هغې اکثر یو غنم وویشلو اوبو کې که نه هغه څنګه وویشلو بیا هغه څه وایي کې اویل بغیر هغې کې اویل نه استعمالول که نه اویل بغیر ټماټر به هغې پیسټ کو هغې سره بیا دا چاټ مساله او دا بلیک اولیو او د دې به لیمن جوس سره هغه به هغې سره خوراک کول او داسې یونیک ډش و دا یونیک ډش خو پکار دی دا خو داسې ما ته ښکاري کې لکه موږ چې په روژه ماتي کې چانه چاټ وغیره خورو نه نه داسې بالکل نو پلیز دا خو یو ورځ چې کوم دی غنم تاسو کور نه بلکې ایښېدلې راوړئ صحیح ده او هغه دا ریسیپي خو موږ ته چې دوخه چې د کې موږ لیدونکي چې کوم دي دا یو ډفرنټ ریسیپي ده چې دا چې د کورونو کې ټرای کړي څنګه بالکل میډم اصل کې دا ریسپي ویری یونیک دی اصل کې او غنم دا بیسیکلی غنم ویشي څنګه ویشي کې تقریبا تاسو غنم باندې ډېر زیات ټایم لګي که نه شولو باندې څنګه ویشي کې هغه دومره مزدار هغه چوپ کړي هغې نه پس دا ټماټر چوپ کړي بیا اولیو او دا لیمن جوس والله غوندې حسب ذائقه مالګه پکې ایډ کړي او داسې خوندور د خپل ټیسټ دی که نه دا بغیر مطلب بغیر اویل او بغیر د هیلث لپاره هم ډېر ښه دی او صحت لپاره هم ډېر زیات ښه دی او زه پکار د خلکو دا خامخا انشاءالله نیکسټ کم زموږ ریسپي روان مخکې کوم روژې روان دی هغې کې انشاءالله خامخا به ورګور د ریسپي خامخا به خورم انشاءالله صحیح ده نن هم څه ریسپي راوړې د خیر نن میډم ډېر زبردست یو سمجھو تاسو ډېر زیات سپیشل ډش دی او تاسو په خپل ډېر زیات خوښه ده راجما دال چاول څه جی راجما دال چاول واو راجما چاول خو ما خوړلي لکه سپینې وریجې لوبیا دا خو ما خوړلي خو راجما دال چاول ما نه دی خوړلي سو دا خو ډېر انټرسټینګ ده او زما فیورټ ده نو دا راته وایي چې د دې دپاره څه څه پکار دی او دا طریقه څه ده د دې ریسپي ډېر سمپل ده او ساده ده ټول نه فرسټ اف اول د دې کې کوم مثالي استعمالیږي هغه به زه انټروډیوس وکړم دې لپاره موږ له نیم سیر چاول پکار دي اور نیم سیر ما
ما دا لوبیا دال دا ما اوبو کې یشول دی د باندې ډېر زیات ټایم لګي کنه دا مخکې ما یشول دی هغه نه پس هاف ټی سپون کورکمن پکار دی مونږ هاف ټی سپون ګرمه مساله پکار دا حسب ذائقہ مالګه پکار دی مونږ 2 ټیبل سپون مونږ چکن پاؤڈر پکار دی اور اسپیشلی دیکھے ہم دے بغیر ریسپی جوڑی کی بنا کر ہم ٹیسٹ بنا جی 5 ٹیبل سپون مالا ملک کریم پکار دے ہاف ٹی سپون مونگلا کرش چلی دا پکار دے اور اسپیشلی دے لپارا دے کم گریبی کم جوڑی کی آگے لپارا مونگ مالا نیم سے ٹماٹر پکار دی اور گارنش لپارا مالا یہ عدد گاجر یہ عدد بادرنگ اور ٹیسٹ جوڑو لپارا اسپیشلی پودینہ دا پکار دے اور دے کم ٹیسٹ دے بغیر دا گریبی جوڑی گی نا دے بغیر دا ٹیسٹ بنا راضی اگل پارا یہ عدد مالا سون پکار دے یا عدد مالا اگا پکار دا خد دا خود دے مثالی دی سکی دا راجمہ دال چاول جوڑی گی اور دا ڈیر آسان ریسپی دا خد دے کم ترکیب ڈیر آسان دے فرسٹ آف آل تاسو با میڈیم فلیم باندے دا اوبو چاول با اوبو یشے سنگ چاول او یشی گی دا بتاسو لو فلیم باندې به د دې کم اوبه به اسټین به کې هغه نه پس دا بلک سایډ ته به کېږي هغه نه پس کم دا لوبیا اوبو کې وایي شی به څنګه سټم ځاتو یا شی به هغه ټایم لغونته ټیسټ چینج کول لپاره دی کې کنه سون اور اوګا اور حسب ذائقہ لغونته مال کې به واچي با اوبو کې وایي شی به د دې کم اوبو به هغه دا سټین به کې بیا با شمو کوکینګ اویل به والے آی کې با سون اور اوګا دا په چوپ کې اور لغونته میډیم فلیم باندې به مونږ لږ سره کوو به څنګه سته شي هغه نه پس ټماټر به کټ کو واړه واړه چوپ به کو دې کې واچو به تقریباً 25 منټس د لا پکار دی د دې سالن ګریبي جوړول لپاره څنګه د دې ګریبي جوړ شي هغه نه پس د کې مونږ دا ګرم مساله کورکمن حسب ذائقہ مالګه کرش چلی اور چکن پاؤڈر دا پکې ایډ وکړو او تقریباً 15 منټ پورې دا چمچ سمسې سره به لغونته دا فرائی کوو به سلو دا کوشش به کوي تاسو په میډیم فلیم باندې دا سره کوي به څنګه څه شي هغه نه پس آخر کې دا ملک کریم به ایډ کې څنګه ملک کریم ایډ کې هغه نه پس تقریباً 50 منټ د لپاره دم باندې به کیدو څنګه دا تیار شي د دې ګریبي ریډي شي هغه نه پس دا کما لوبیا دال کې خود الله دا به شمو کوکینګ اویل به والم دې کې ما ګارلک اور جنجر مخکې نه اوبو کې وشول کې وچولې دا هغه ټیم کې ضرورت نشته خیر شمو کوکینګ اویل به والم دې کې په میډیم فلیم باندې اول به اویل به ګرم کم هغه نه پس دا دال به دې کې واچم به لغونته فرائی کوم به لږ سوته به شي هغه نه پس زموږ سالن ګریبي تیار به دا به دې کې ایډ وکړو هغه نه پس به دا ډش آؤٹ وکړو هغه نه پس دا کم ګارنش پر کم گاجر دی دا بادرنګ دی لیمن د مو سره دا پر ګارنش پاسه دا واچو هغه نه پس به دا کم چاول دی مو دا چاول مو ریج مو شول یو بوګه کنه دا به یو غونډه دا به لغونته مسوي دا شمو کو اویل دی د کې واچو با میډیم فلیم باندې سره بکو هغه نه پس دا دې سره به کیدو به ډش آؤٹ ودا طریقه سمپل او ډیر آسان ده او تاسو کوشش وکړئ دا اکثر کور کې ماشومان ډیر زیات خوخی څنګه موسم بدلیږي هر دار موسم کې سړی خوراک پالیسی دا ډیر صحت لپاره ډیر زیات مفید دی تاسو کور کې خامخا دا ریسپی ټرایو کی او ډیر زبردست ټیسټ دی ډېرې زیاته مننه ثانک یو وای مچ لوبیا داسې چې هغه د وړو د لوی ټولو زیاته خوښوي که نه ثانک یو وای مچ تاسو د ریسیپي نه لیدونکو وخت په وخت به موږ بیا د شما پخلي طرف ته ځو ځکه نه به ګورو چې ځکه دا ریسیپي چې کوم دا څنګه تیاروي خو دا خو یې ورکوډ شانتې بریک کلو واپس راستانه کیږو د پخیر رمضان سره اوسئ ستړي مشئ یو ځلې بیا پخیر رالی پخیر رمضان ته لیدونکو موږ په ژوند کې هر هغه کار چې هغه په صحیح وي خو که صحیح طریقه ونه کړو که نه نو هغه څه ځای نه نیسي مثلا که موږ ایکسرسایز کوو جیم ته ځو هلته ډېر ټایم سپینډ کوو خو څنګه ورک آوټ چې موږ ته پکار دی هغسې که موږ نه کوو نو هغه جیم تک ما خیال چې هېڅ فایده نه لري دغسې که ډاکټر موږ ته میډیسن راکړي هغه دوایانو خپل ټایم دی او خپل طریقه ده که هغه موږ هغسې ونه کړو نو هغه زموږ صحت ته فایده نه لري دغسې زموږ په مذهب کې زموږ ځینې عبادتونه چې موږ عبادتونه کوو موږ د الله ذکر کوو نو هغه که په پراپر طریقه باندې نه وي نو هغه هېڅ ځای نه نیسي همدغسې
توبه او استغفار دی. ما تاسو سره مخکې ورځو کې یو حدیث شریف چې دی هغه شریک او هغه دغه و چې الله تعالی وایي چې ته وکړه زما بنده ته څومره ګناوې کولی شي، ته چې ما نه یو ځل توبه وکړي، ما ته توبه وباسي، زه ستا توبه او استغفار قبلوم. خو دغه توبه او استغفار خپله طریقه لري، داسې موږ اورېدلي دي. صحیح ده. نو نن ما سره داسې یو میلمه پروګرام کې ناست دی چې هغې نه موږ د توبې صحیح طریقه یا توبه څنګه کولی شو یا استغفار په حوالې سره د معافي حوالې چې موږ خپل رب نه یا موږ معافي غواړو د هغې صحیح طریقه سره په دې به خبرې کوو. موږ ریسرچر دی، اسکالر دی خرم الہی، خوش آمدید جی، تھینک یو ویری مچ، آپ پروگرام میں آئے. آپ خیریت سے ہیں؟ اللہ کا شکر. پشتو کتنی سمجھ میں آتی ہے آپ کو؟ میں نے بہت زیادہ وقت پشتون دوستوں سے گزارا لیکن سمجھ زیادہ آتی ہے، لیکن بولنے پہ بھی مہارت. تو ابھی جو میں نے کہا آپ کو سمجھ میں آیا کہ میں کیا کہہ رہی ہوں؟ ٹھیک ہے جی. بہت امپورٹنٹ ہے بالکل استغفار، توبہ کرنا، معافی مانگنا. تو جیسے میں نے کہا کہ شاید ہم میں سے میں بھی ہو سکتی ہوں کہ ہمیں شاید اس کا پراپر طریقہ شاید نہیں پتہ. یہ تو پتہ ہے کہ معاف کرنے والی ذات ہے اوپر، لیکن کیا ہم جس طریقے سے جیسے کہ میں خود بھی جب تسبیح پڑھتی ہوں تو میں اکثر اس میں بھی استغفار جو ہے وہ پڑھتی ہوں. جیسے کوئی چیز ہم استغفار بولتے ہیں، جیسے کوئی زلزلہ ہو گیا کوئی تو یہ بولتے ہیں. تو کیا یہ اگر آپ ہمیں اور اچھے سے ایکسپلین کر کے بتائیں کہ استغفار یا معافی مانگنا یا توبہ کرنا، اس کا طریقہ یا اس کا پس منظر اگر بیان کرنا. بالکل. تو ذرا بات کو تفصیلاً شروع کرتے ہیں. مذہب جو ہے وہ گناہ گاروں کے لیے بہت زیادہ امید پیدا کرتا ہے. جی. اگر مذہب گناہ گار کو امید نہیں دے رہا تو یہ صرف نیکوکاروں کا نہیں ہوتا. اگر آپ کو یاد ہو تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے آ کے صحابہ کنفیس کرتے تھے کہ ہم ابھی وہ غلطی کرائے ہیں. تو آپ مجھے بتائیے کہ آج کے معاشرے میں کوئی اتنا سیکولر، اتنا کوئی بلند آدمی، اتنا کوئی بڑے دل والا ہے کہ آپ اس کے آگے بیٹھ کر کہیں کہ میں فلاں گناہ اور آپ کو معلوم ہے میں کیا کہہ رہا ہوں. آئی نو، میں نے وہ حدیث شریف پچھلے دنوں اور رسول کریم جو ہے منہ پھیر لیں. کوئی ہے اس دور میں؟ مذہب کی بڑی ترین، اللہ تعالیٰ نے فرمایا لا تقنطوا من رحمت اللہ، کوئی گناہ اتنا بڑا نہیں ہے جتنی خدا کی رحمانیت. سب سے بری بات ہم نے اس دور میں یہ کی ہے کہ ہم نے مذہب میں گناہوں کی مطلب کہ، اور آپ دوسری طرف ایک آگے چلتے ہیں، پوری کہانی کہاں سے شروع ہوئی جو ہیومن لائف کا ڈسکورس مذہبی لوگوں کے متعلق. حضرت آدم علیہ السلام، آپ سے غلطی ہوئی، آپ تو پیغمبر وقت تھے، آپ تو اللہ تعالیٰ کے حضور میں تھے. اچھا بچہ ہمارے آگے غلطی نہیں کرتا تو آپ اللہ تعالیٰ موجود ہیں، آپ ان کے پاس ہیں، آپ ایڈن گارڈن جنت میں بیٹھے ہوئے ہیں تو وہاں بھی غلطی ہو گئی. اس کے معنی ہے کہ غلطی میں اور گناہ میں بہت بڑا فرق ہوتا ہے، اور غلطی ماننے سے کوئی مقرب ہو جاتا ہے اور غلطی نہ ماننے سے کوئی ابلیس ہو جاتا ہے. دوسری بات اگر آپ فلسفے میں دیکھیں، کسی بھی چیز کو پہلے سے زیادہ قداور کرنا ہو تو اسے توڑ دو. جیسے ہی آپ اس کو واپس جوڑیں گے تو آپ کو ایک گلو چاہیے ہوگی جی. تو وہ گلو استغفار ہے جو آپ کو بلند کرتی رہتی ہے آپ سے. خود کو خود سے بلند کرنے رہنے کی کیفیت کو استغفار کہتے ہیں. رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم استغفار کیوں؟ آپ تو معصومین میں سے معصوم ہیں. اللہ تعالیٰ نے آپ کو واقع معراج جیسی ایک معجزہ دیا. تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود بڑے تو وہ ہیں جو خود سے آگے نکلتے رہے، اور اللہ تعالیٰ کے جب نئے کل یومن ہوا فی شان دیکھ کے کہ اللہ تعالیٰ نئی طرح جلوہ گر ہو رہا ہے تو کرتے تھے. ہمارے معاشرے کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم کوئی بھی مسلمان ہونے کی بڑی ترین ذمہ داری نہیں نبھانا چاہتے. مطلب سب سے بڑی ذمہ داری یہ ہے کہ کیا آپ کا ہمسایہ آپ سے خوش ہے، کیا آپ تنہائی. میرے استاد و مرشد فرماتے ہیں بھائی مذہب اتنا ہی ہے جتنا آپ تنہائی میں نیک ہیں. تو کیا تنہائی میں کوئی ایسا ہے کہ کہیں میں تنہائی میں خود کو معاف کر سکتا ہوں؟ چھوڑیں اللہ سے معافی مانگنا. تو بچے پوچھتے ہیں عموماً ہمارے اسٹوڈنٹس خود سے معافی. تو معافی کی 3 سطحیں ہیں جی. خود کو معاف کرنا، غیر کو معاف کرنا، اور اپنی معافی لے کے اللہ کے پاس جانا کہ اللہ تو مجھے معاف کر دے. ہم میں سے کون ہے جو خود کو معاف کرے اور کہے کہ میں نے خرم پر رحم کروں اور گناہ نہ کروں؟ اللہ تعالیٰ بار بار کہتے تم اپنی جانوں پر ظلم کرتے ہو. ہم تو خود کو معاف نہیں کر سکتے. اس معاشرے میں ہم توقع لگائے بیٹھے ہیں کہ میں غیر کو معاف کروں گا جی. اور آپ وہ دیکھیے وہ آدمی جو غیر کو معاف نہیں کر سکتا وہ خداوند کریم کے پاس کس منہ سے جائے گا اپنی معافی مانگنا؟ وہ اللہ تمہارے گمان جیسا ہے. تو ابھی ہم آتے ہیں آخر میں کہ اللہ عز و جل کے سامنے معافی مانگنا، اور اصل میں تو ابھی ہے کہ ہم اپنے معاملات تو طے کر لیں. آپ تو بہت اچھی بات آپ نے کی کہ خود اکیلے میں خود کے ساتھ بیٹھ کے اور خود کو معاف کرنا. ہم نے سوسائٹی کی اور زندگی کی دوڑ میں اور آگے بڑھنے کی دوڑ میں خود پہ ہی ظلم آئے دن کرے جا رہے ہیں
ٹھیک ہے, اور وہ ہم نظر انداز کر رہے ہیں, اور ہاں ہم یہ توقع رکھ رہے ہیں کہ ہم شاید کسی کو معاف کر دیں, کسی اور انسان کو, اور اپنے رب سے معافی مانگ رہے ہیں. آپ ہمارا رب تو ظاہر سے بات ہے کہ 70 ماؤں سے زیادہ ہم سے پیار کرتا ہے, وہ تو غفور رحیم ہے. اور یہ جو ہم اپنے اعمال دیکھیں اور جتنا ہمیں نوازا ہے اس میں, اور سب سے بڑی چیز جو ہمارے اوپر پردے ڈالے ہوئے ہیں, ہر ایک شخص پہ جو پردے ڈالے ہوئے ہیں, میں تو ڈرتی ہوں اس دن سے جس دن یہ پردے میرے رب نے اٹھا لیے تو ہم آپس میں کسی سے آنکھ بھی نہیں ملا سکے. میرے استاد کریم نے ایک دن فرمایا, بیٹا تمہارا محبوب وہی ہے جو تمہیں تنہائی میں یاد آتا ہے, اور میں بخوبی جانتا ہوں آپ کو تنہائی میں کون یاد آتا ہے. تو بھائی مسجد میں لمبی نماز, آپ کسی سے مقابلہ لگا کے لمبے روزے, اب آپ دیکھیں نا روزہ کتنی بڑی کیفیت تھی یہ بتانے کے لیے کہ تم جسم نہیں ہو. ہم نے کیا بنا رکھا, تم جسم نہیں ہو, اگر نہ ہو تجھے الجھن تو کھول کر کہہ دوں وجود حضرت انسان نہ روح ہے نہ بدن, تم جسم نہیں ہو. یہ مراقبہ جو ہندوؤں کو صدیوں میں کبھی ملتا ہے, ہر مسلمان کو سال میں 30 دن گزارنا ہے کہ تمہارے اندر کوئی اور ایسنس ہے جو کھانے سے بلند ہے, روٹی سے بلند ہے, پانی سے بلند ہے, تو سامنے بھی پڑی ہو تو تمہیں کشش نہیں دے سکے گی. اور مولانا جلال الدین رومی فرماتے ہیں کہ طاقت روٹی میں ہوتی تو میز پر پڑے دیتے. بس ایک آئیڈیا ہے مجھ میں طاقت کا, میں اندر ڈالتا ہوں تو مجھ میں نمو پا جاتا ہے. اچھا ہم ذرا موضوع کی طرف واپس آئیں. معافی دینے کے لیے آپ کا دل بادشاہوں جیسا ہونا چاہیے, معافی دینے کے لیے, اور معافی مانگنے کے لیے آپ کا بہادر ہونا ضروری ہے. مانگنے کے لیے بہادر اور معافی دینے کے لیے بادشاہوں جیسا دل. اب آپ یہ دیکھیے کہ ہم نے وہ جیسے آپ ابھی پیاری بات فرما رہی تھی کہ ہمارے معاشرے کو کیا ہو گیا کہ ہم جہنم میں رہتے ہیں اور دلائل جنت کے دیتے ہیں. ہمارا معاشرہ جہنم جیسا ہے, اور ہم چاہتے ہیں کہ غیر ملکی اور دوسرے تہذیبوں والے ہمیں دیکھیں اور انسپریشن لیں اور اور خوش ہوں, اور وہ اپنائیں ہمارے مذہب کو بھی, ہمارے کلچر کو بھی. اور یہ نہیں, ہم نے خدا کو قہار ثابت کرنے کے لیے خود کو ڈراؤنا کر رکھا ہے. وہ اللہ تعالیٰ ہے بھائی. تو اینی وے, تو یہ بڑی ایک حیران کن بات. ہمارے استاد کریم احمد جاوید صاحب میرے استاد ہیں, جو لاہور کے بہت مشہور صوفی ہیں, اینڈ از اے ویری فیمس پرسن. وہ بڑی پیاری بات وہ کرتے ہوتے ہیں کہ بھائی معافی مانگنے کے لیے آپ کا بہادر ہونا بہت ضروری ہے. کمزور آدمی نہیں مانگ سکتا معافی. آپ دیکھیں ہم نے الٹ کر رکھ دیا, خصوصاً جو آپ جس تہذیب کا شو آپ کر رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں سب سے کمزور آدمی معافی مانگتا ہے, جو کمزور ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے طاقتور تو کوئی نہیں تھا. تو انہوں نے تو کیسے تھے, اللہ نے پلٹ کے معافی کی طاقت دیکھی ہے. اچھا دوسری بات, جب ہم آگے بڑھیں ایک اور بات میں سمجھانے کی کوشش کروں گا. رسول کریم نے ہندا کو تو اسی لمحے معاف کر دیا ہوگا. رسول کریم تو وہ ہیں کہ جب جبرائیل آ رہے ہیں کہ میں پہاڑ سر پہ دیر ماروں, تم نہیں جانتے. اب ہندا نے آپ کے چچا کو شہید کیا, اب فتح مکہ پر معافی دی. اگر پہلے دے دیتے تو کہتے کہ شاید کمزور ہیں تو ان کے پاس آپشن ہی کوئی اور نہیں تھا. تو رسول نے مکمل جاہو جلال اور طاقت اور عظمت میں جا کے کہا, ہندا خاموش رہو, کہہ کے شرمندہ مت ہونا, محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہیں معاف کرتے ہیں, کہہ کے بس میرے آگے مت آیا کرو. کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس لیے کہ رسول کا دل نہ دکھے, لیکن رسولوں کے دل کبھی نہیں دکھتے. وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. ہمارے دل تھوڑی ہوتے ہیں, گاڑی پہ ڈینٹ آ گیا تو دکھی ہو گیا, تو پینٹ اتر گیا, اس لیے کہ تم مجھے دیکھو گی تو اپنی شرمندگی سے بچنے کے لیے. کیا بات ہے کہ دشمن کو شرمندگی سے جو ابھی آپ بات بچانے کے لیے وہ. اور یہاں پہ میں ایک اور چیز کہنا چاہوں گی کہ معافی کے لیے جیسے آپ نے کہا کہ معاف کر دینا, اس میں ایک چیز یہ ہوتی ہے کہ ہم نے اپنی عزت کو یا اپنے رسپیکٹ کو یا مرتبے کو اتنا نیچے کر لیا, اگر کسی نے ہم سے روٹ کے بات بھی نہیں کی تو ہمیں اپنی بےزتی فیل ہوتی ہے. اس نے میری بےزتی کرنی, میں اس کو نہیں معاف کرنا. مطلب ہم نے اپنے خود کی, میں نے ایک جگہ پہ اپنے ایک مشر سے یہ بات سنی تھی, انہوں نے مجھے کہا تھا کہ میں کہتی تھی اس نے مجھے یہ کہا تو یہ ہو گیا, تو اس نے کہا آپ لوگوں نے اپنی عزت کو کیوں اتنی نیچے, کہ کوئی بھی کہیں سے جا رہا ہے تو کسی نے کوئی بات کر لی, آپ کی بےزتی ہو گئی, آپ کی بےزتی. تو یہ بہت بڑی بات ہے کہ آج کل اگر ہم اپنی سوسائٹی میں دیکھ لیں, فار ایگزامپل اگر کوئی جا رہا ہے اور میں نے اس کو سلام کیا اور اس نے اس سلام کا شاید وہ بیزی ہوگا, چاہے اس کا دھیان نہیں ہوگا, تو ہم دل پہ لے لیں اس نے میری بےزتی کی کیونکہ اس نے میرے سلام کا صحیح منہ سے جواب نہیں دیا. جب چیل اوپر اڑ رہا ہوتا ہے نا, جتنا مرضی اونچا تیر مار لو اس کو نہیں لگ سکتا. بلند شخصیات کرٹیسزم سے اوپر زندہ ہوتی ہیں, زبردست اور صحیح. مجھے میرے ایک بہت فیوریٹ فلسفی ہیں, میں ان کی بہت تعظیم کرتا ہوں, فریڈرک نیٹشے. میری زندگی کے بہترین لوگوں سے جن کو میں نے پڑھا, میری انسپریشنز میں ہے, بڑے غیر مذہبی آدمی تھے.
وہ یہ کہتے ہوتے تھے کہ صحیح اور غلط سے آگے بھی ایک کائنات ہوتی ہے. جی تو وہی مولانا جلال الدین رومی نے فرمایا تھا. تو اگر آپ میرے لیے کبھی کبھی ہوتا ہے, میں بھی انسان ہوں اور میں خیر میں خود کو تو یہ میں تو بہت کمزور ہوں. آپ یقین کریں یہی چیزیں جب ہم ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں اور جیسے کہ بڑوں سے جیسے آج آپ کے ساتھ ڈسکس کر رہے ہیں, تو میرے لیے کبھی کبھی بہت مجھے دکھ ہوتا ہے کہ کسی کے رویے سے کسی نے کچھ برا کیا تو پھر میں کہتی ہوں نہیں اس نے بہت برا کیا, میں بہت روئی ہوں اس بات کے اوپر, یا مجھے بہت تکلیف ہوئی ہے, یا مجھے نیند نہیں آئی رات کو کیونکہ میں بار بار اس بارے میں مجھے یاد آ رہا تھا وہ رویہ یا وہ چیز یا وہ کام یا میرا حق تھا جو کسی اور کو ملا, تو دکھ ہوتا ہے. اینڈ دین آپ کو پتہ ہے جب میں سوچتی ہوں کہ بی بی آپ ذرا اپنے گریبان میں دیکھیں آپ کتنی کوئی اچھی ہیں, ایک لسٹ ہے جو ہم سے ناراض ہیں. او مائی گاڈ, اور آپ نے اپنی نادانی میں آپ نے اپنے میں بھی کسی بھی بات کی غرور میں آپ نے کتنی دلوں کو دکھایا ہوگا. سو پھر اس میں یہ آتا ہے نہیں توبہ. مجھے عابدہ پرویز جی سے ملنے کا پچھلے دنوں موقع ملا تو میں علامہ اقبال کا تصور شیطان ان کو سنا رہا تھا. اچھا. تو انہوں نے وہاں کہا کہ ایک بہت مشہور صوفی تھے, کسی نے کہا لعنت ہو شیطان پہ, تو انہوں نے کہا اچھا لعنت بھی شیطان ہی لے گیا. تو انہوں نے کہا کہ کسی زمانے میں صوفیہ یہ بھی پڑھاتے تھے کہ دیکھو شیطان کس طرح تمہیں اچھا بنانے پر جتا ہوا ہے, چھٹی نہیں کرتا کہ تم اچھے لاؤ. تو جیسے وہ ہوتے ہیں نا میگنیٹس, وہ ہمیں اچھائی وہ ہمیں اپنے سے دور بھگاتا ہے. جس طرح وہ ہوتے ہیں نا کہ آپ بچے کے پیچھے کوئی میوزک یا کوئی کرتے تھے کوئی آگے بھاگو دور جاؤ, تو وہ لگا ہوا ہے اللہ کی طرف جاؤ, اللہ کی طرف جاؤ. وہ بہت محنت کر رہا ہے روزانہ, محنت ہم نہیں کر رہے, ہم نہیں کر رہے. بالکل ایسے. تو جب بھی میرے خیال میں کسی کو دقت ہو, کسی کو یہ پرابلم ہو کہ میں کسی کو کیسے معاف کروں, تو اپنے گریبان میں بندہ جھانکتا ہے تو اپنا آپ بہت چھوٹا آپ کو نظر آئے. اور اس مہینے میں تو وہ قید ہے, تو پوچھئے کہ اب کے گناہ کون کروا رہا نا. ایگزیکٹلی. ابھی آپ نے یہ بات کی رمضان کے مہینے کی, یورپ میں ایک سٹور میں انہوں نے لکھا کہ رمضان کی وجہ سے یہ چیز اس کی قیمت میں کمی ہے, لیکن آپ اور ہم جب ایک مسلم کنٹری میں رہتے ہیں آپ دیکھیں ایک چیز 3 گنا زیادہ قیمتی ہو جاتی ہے, وہ کھانے کی چیز ہو اسپیشلی, ٹھیک ہے, کیونکہ رمضان آ گیا ہے. سو واپس آتے ہیں اپنے ٹاپک کے اوپر, اور ہمیں یہ بتائیے گا کیونکہ یہ رحمتوں کا مہینہ ہے, بخشش کا مہینہ ہے, اور بہت اچھا موقع ہے ہر انسان کے ساتھ کہ وہ رات کو بیٹھ کے اپنے رب کے ساتھ بیٹھ کے جو ہے وہ گفتگو کرے, ہم کلام ہو, معافی مانگے. تو میں واپس آؤں گی اس اوپر کہ معافی کا صحیح استغفار صحیح کیسے کر سکتے ہیں اپنے رب کے ساتھ. مجھے تو ایک چیز ہوتی ہے خرم, جب میں ایسا کچھ ہوتا ہے مجھے بولا نہیں جاتا, بس میں صرف اس سجدے کو, اس جینماز کو دیکھتی ہوں. واہ. کیونکہ مجھے پتا ہے وہ میرے دل میں بیٹھا ہوا ہے, اسے پتا ہے میں کیا چاہ رہی ہوں. مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ یہ بہت. آپ بتائیں کہ کیا ہمارے الفاظ ضروری ہے, کیونکہ مجھے کچھ مانگنا ہوتا ہے, مجھے معافی مانگنی یا بخشش مانگنی, یا میں تکلیف میں ہوتی ہوں, مجھے بولا نہیں جاتا. جو میں سر بسجدہ ہوا کبھی تو زمین سے آنے لگی صدا, تیرا دل تو ہے صنم آشنا, تجھے کیا ملے گا نماز میں, وہ نانو اقرب ہے. تو وہ جو عابدہ جی والا میں کلام کہہ رہا تھا وہ یہی, کہوں دوست سے دوست کی بات کیا, تو خدا جو زبانوں کا مالک, جو ہمارا مالک کائنات, اس کو بھی کبھی کہا جاتا ہے. ماں سوئے بچے کو دیکھ کے بخار بوجھ لیتی ہے, اور اس میں اگر آپ اس بات کو کبھی دیکھیے, خدا کے آگے کہا نہیں جاتا, بس حال رکھا جاتا ہے, خیال نہیں رکھا جاتا. دل ہے نا, دل سے ہے. اور میں آپ کو بتاؤں علامہ کا وہ مشہور شعر, اچھا میں معافی کو جس بات سے جوڑنا چاہ رہا ہوں نا وہ ہے گناہ. علامہ کہتے ہیں تو بچا بچا کے نہ رکھ اسے, تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ جو شکستہ ہو تو عزیز تر ہے نگاہ آئینہ ساز میں. جڑا ہوا دل مت لے جانا اللہ کے پاس, ٹوٹے ہوئے دل کی قیمت کائنات میں سب سے زیادہ ہوتی ہے, جڑے ہوئے دل کو تو کوئی رکھتا ہی نہیں ہے. تو بچا بچا کے نہ رکھ اسے, تیرا آئینہ ہے وہ شکستہ ہو, اسے توڑ, غلطیاں کر, کیونکہ غلطی کرنے کے بعد جب میں معافی مانگتا ہوں تو میں مقرب ہو جاتا ہوں. اور عموماً کسی ماں سے جو ابھی دیکھ رہی ہوں شو, ایک میکنائزڈ قسم کا نیک بچہ ماں کو عزیز نہیں ہوتا, غلطیاں کر کر کے لپٹنے والا بچہ ماں کو عزیز ہوتا ہے. جو بار بار غلطی کر کے اپنی ماں کی طرف لپکتا ہے وہ بہت عزیز ہوتا ہے. اور دوسری بات,
غلطی کرنے والے لوگوں کی ایک بہت بڑی خوبی ہوتی ہے، اللہ انہیں گھمنڈ سے بچاتا ہے. جی وہ کبھی غرور میں آپ نے دیکھا بھائی تکبر، غلطی ہو گئی، بھائی معاف، یار کل پھر گناہ ہو گیا. ہاں تو وہ لوگوں کے لوگ ہوتے ہیں. اسی لیے ایک دم، اور کچھ تو کہتے ہیں کہ گناہ سے فاسٹ ٹریک راستہ ہے. اب حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا بس واقعہ لے لیجئے جی کہ ایک طرف آپ ادھر ہیں کہ قتل کے منصوبے بنا رہے ہیں، ایک طرف آپ دوسرے خلیفہ بن گئے. تو فاسٹ ٹریک ہوتا ہے کہ آپ کو بار بار گرنے سے رفتار تیز ہوئی ہوتی ہے آپ کی. اور آخر میں خوبصورت بات ہے، ابھی ہم اور باتیں کر بھی سکتے ہیں، وہ یہ ہے کہ جو معافی ہے اس کا اختتام توبہ پر ہونا چاہیے. یہ ایک بہت عام مسئلہ ہے جس کو ہم بھول جاتے ہیں کہ بار بار معافی مانگنے کے بعد، جس طرح میں نے خود بھی مثال دی، ماں بھی تنگ آ جاتی نا، بھائی تم توبہ کیوں نہیں کر لیتے. میں آج ہی ایک جگہ لیکچر دے رہا تھا، میں نے ان کو کہا بھائی کون ہے جو ہاتھ کھڑا کر کے کہے کہ اب نہیں کروں گا. لیکن کیونکہ آپ کو پتہ ہے گناہ میں راحت ہے، فرحت ہے، مزہ آتا ہے. اس کے معنی ہے کہ اللہ تمہارا تطمن القلوب نہیں ہے. جس نے اپنے دل کو، زبان کو، آنکھ کو مزہ وہ دے دیا ہو، پھر وہ اس راحت کو چھوڑنے پہ توبہ کر لے گا. صحیح. محمد مصطفیٰ چچا جان آئے تھے، اور آپ کہہ رہے ہیں آرمسٹرانگ والی کتاب میں کبھی یہ واقعہ پڑھیں. تو چچا جان بہت پیار کرتے تھے، اور وہ گود میں لے کے پھریں اپنے پیار سے لے کے، کبھی یمن کے رستوں پہ، کبھی. تو انہوں نے کہا کہ وہ مجھے تنگ کرتے ہیں عرب والے کہ تمہاری وجہ سے ان کے خداؤں کو خطرہ ہے. تو رسول کریم کا ادب دیکھیں. تو انہوں نے منہ دوسری طرف پھیر لیا اور کہا کہ چچا جان کیا مانگتے ہو؟ عورت، شہرت، جاگیر؟ کیا؟ چچا جان میرے دائیں پہ سورج اور بائیں پہ چاند رکھیں، میں نے جس کو دل دیا ہے وہ دیدے دید باشد کے دیدے دوست است. واہ. آنکھ تو وہ ہے جو اب صرف اس کو دیکھے گی، جی اب نہیں میں پیچھے ہٹوں گا. تو وہ توبہ کی طرف ہمیں مناتی ہے کہ بار بار غلطی پہ آپ معافی مانگتے ہیں، پھر ہمت کر کے آپ کہتے ہیں اے اللہ بس اب اور گناہ نہیں کروں گا، اب نیکی میں برتری لوں گا، گناہوں سے توبہ. تو یہ جو معافی ہے اس کا اختتامی منزل جو ہے وہ توبہ کی منزل ہے. انسانوں کے ساتھ کیا؟ ہاں آپ کو پتہ ہے کیونکہ یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے، کیونکہ ہمارے رب نے فرمایا ہے کہ میں اپنا حق معاف کر دوں گا، میں دوسرے انسان کا حق معاف نہیں کروں گا. تو اس کا، اور میرا رب تو بہت غفور رحیم ہے، مجھے یقین ہے کہ وہ معاف کر دے گا. لیکن میں نے اگر کسی انسان کے ساتھ برا کرائے تو میں اس سے معافی یا اس کو معاف کرنا، یہ کتنا امپورٹنٹ ہے. ظاہری بات ہے، آپ نے تو پورا خلاصہ بہت خوبصورتی سے دے بھی دیا. لیکن آپ تو ماشاءاللہ بہت پڑھتی رہتی ہیں، میں دیکھتا ہوں آپ بہت جدید ٹرمینالوجی استعمال کرتی ہیں، پڑھتی ہیں. نارسزم کی ایج میں ہم کسی دوسرے کو مانتے ہیں، وہ دوسرا ہے ہی نہیں، دوسرا اتنا ہی ہے جتنا وہ میری تعریف کے لیے پیدا یا مجھے لائک کا بٹن دبانے کے لیے. دوسرے کی حقیقت، غیر کی حقیقت اب صرف معاشرے میں اتنی ہے کہ کمنٹ کر دے، لائک دے دے اور میری تعریف کرے. اب ہم نے اپنی آنکھوں کا رخ اپنی طرف کر لیا. اب ہمیں غیر ہے ہی نہیں تو معاف اس کو کہاں سے میں کروں گا؟ وہ ایگزسٹ ہی نہیں کرتا. میرے سارتر کی وہ بڑی لائن ہیل از ادر، اب دوسرا جہنم ہے. آپ دیکھیے کہ میں ایک معراج ٹرانسمیشن کر رہا تھا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، تو میرے آگے سے اتنی بنیادی بات، تم مومن نہیں ہو جب تک وہ چیز جو تمہیں محبوب ہے نہ چن لو غیر کے لیے. آپ بتائیں کتنے بچے اس کے بعد؟ یا بتائیں اس کو معطل کر دوں اس حدیث کو؟ نہیں. ہاں، سب سے پرانا جوڑا بچا ہوا مہمان کا، سب سے پرانا جوڑا، جو چیز یار یہ رنگ میں نہیں پتا اس کو دے دیں. میں ایک چھوٹا سا واقعہ سنا دوں. ہمارے گھر جو خادمہ آتی ہیں ان کی بیٹی آئی ہوئی تھی، تو میری بیٹی، I got 2 kids، میری بیٹی نے کہا کہ میں اس کو ایک تحفہ دوں گی. وہ اوپر بھاگی، she has too many pencil boxes، بہت زیادہ پینسل باکس ہیں اس کے پاس، اور سارے یونیکارنز والے ہیں. تو میں اس کے پیچھے اوپر بھاگا، تو مجھے کہتی اوکے میں کون سا دوں؟ میں نے کہا بیٹا دیکھو، دینا وہ جو تمہیں محبوب ہے. بس اگر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کوئی پیغام دیا ہے، وہ صرف ایک پیغام ہے کہ اچھے آدمی بن جاؤ. ہم عموماً کہتے ہوتے ہیں تم عقل مند نہیں ہو، کوئی بات نہیں، ذہین نہیں ہو، کوئی بات نہیں، اور امیر نہیں ہو، کوئی بات نہیں. یار تم اچھے کیوں نہیں ہو؟ تو آپ کبھی سوچتے ہیں کہ جب ہم ایک دوسرے کو معافی نہیں دیتے تو اوپر باقی پیغمبر رسول کریم کو بتاتے ہوں گے کہ دیکھیں آپ کے لوگ تو آپس میں معافی نہیں دیتے، تو ہمارا تو حوالہ ہی رسول ہے.
اور ہمارا یہ بھی تو ہے نا کہ ہم اپنے رب کے سامنے جب اپنے استغفار و توبہ کے حوالے سے اور معافی کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں، تو جب ہم جائیں گے بیٹھیں گے اپنے رب سے معافی مانگنے کے لیے، ہر انسان خطا کار ہے، گنہ گار ہے، کمزور ہے، تو ہم نے اپنے یہاں پہ فائلز رکھی ہوں گی احمد کی، محمود کی، کہ میں تو نہیں معاف کر رہا ہوں، یہ اس کے خلاف فائلز ہیں تو میں نے تو معاف کر دے، لیکن میرے رب تو مجھے معاف کر دے. کیا یہ صحیح ہے؟ آپ وہ معافی نہیں جانتی دوسروں کے متعلق؟ جب ہم گھمنڈ سے محفل میں بتاتے ہیں آیا تھا معافی مانگنے، میں نے دے دی یار، پھر یا جب کوئی معافی، میں عموماً لڑائی جھگڑے میں بتاتا ہوں جب کوئی سرنڈر کر دے مسلم تہذیب میں، پھر اس پہ تلوار اٹھانا، اس پہ بات کرنا جرم ہے. اور آپ کو ایک اور بات آپ شاید ایگری کریں، ہم نہیں معاف کرتے، ہم زبان سے معاف کرتے ہیں، دل سے نہیں کرتے. ہمارے دل میں قدورت. معاف کے معنی یہ ہے کہ تم نے جو داغ میرے دل پہ لگایا تھا وہ تمہارے الفاظ سے اب دھل گیا. بالکل ورجن رشتہ آپ کا میرا، صاف پیور ڈیبیو. ماضی کی جتنی بھی تلخیاں ہے جو بھی ہے وہ نہیں ہے. یہ ہے، یہ نہیں کہ زبان سے کہتے ہیں معاف کر دیا لیکن دل میں رکھا اس نے. آپ مجھے بتائیں جو لوگ ڈائریکٹلی مسلم ہوئے جیسے حضرت علی رضی اللہ عنہ، اور باقی وہ لوگ جو پہلے لات منات عیزا کی پوجا کرتے تھے وہ ہوئے، کتنوں کو تانے ملے کہ تم تو ان کی پوجا کرتے تھے، تم کیوں ادھر آ گئے؟ کسی کو بس بھول گئے، معاف، ختم. تو خیر اب ہم سے یہ ساری باتیں مصنوعی لگتی ہیں. وہ جیسے میں نے پہلے آپ سے کہا کہ ہم جہنم میں زندہ ہیں، دلائل جنت والے ہمارے پاس پورے ہیں بھائی کہ یہ ہوگا وہ ہوگا، تو ہم اپنے ہمسائے کو خیر نہیں سمجھتے. آخر میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ اپنے رب سے معافی مانگنا اور دوسروں کو معاف کرنا جنہوں نے شاید انہوں نے نادانی میں یا جان بوجھ کے کوئی بھی ایسی حرکت، کوئی بھی ایسی بات، کوئی ایسی چیز کی جس سے آپ کا دل دکھا ہے یا کچھ غلط کرا آپ کے ساتھ، تو دونوں کا معافی مانگنا اپنے رب سے اور اس کے بندے کو معاف کرنا، دونوں کتنے امپورٹنٹ ایک دوسرے کے لیے. اور کیا اپنے رب سے معافی مانگنا اور اس کے باوجود کہ آپ خود کسی کو معاف نہیں کر رہے ہیں کہ جنہوں نے برا کیا، تو یہ اللہ تعالیٰ نے تو فرما دیا میں تمہارے گمان جیسا ہوں. یعنی جو تم رویہ لوگوں سے رکھو گے ویسا رویہ تم میری طرف توقع کر لینا. تو اگر آپ دوسرے کو معاف نہیں کر سک رہے تو آپ کس منہ سے جا کے اللہ تعالیٰ سے کہیں گے؟ اچھا مجھے بتائیں، جب دل معاف نہیں کرتا نا تو آپ نوٹ کیجئے گا وہ دل کالا ہوتا جاتا ہے. میں ایک اور چیز، یہ بالکل جڑی ہوئی ہیں باتیں، غیبت زنا سے بڑا گناہ ہے. جی. تو آپ مجھے بتائیں اس میں ایسی کیا خاص بات ہے؟ تو وہ یہی بات ہے کہ وہ غیر جو اٹھ کے چلا گیا اس کا ذکر کیوں کرتے ہو؟ یہ صرف اس کے اٹھ کے جانے پہ ذکر ہے. اور جس نے تم سے غلطی کر کے معافی مانگ لی، معافی دینا اب تم پر فرض ہے، کیونکہ تم رشتے میں ایک دوسرے کے بھائی ہو اور تم ایک جسم کی مانند ہو. اب وہ بے چین ہے، تم اسے معاف کر کے آزاد کر دو. یہ آزاد کرنا صرف وہ سلیوز کو تھوڑی ہوتا تھا، یہ بھی تو آزادی ہے. اور آپ وہ کبھی نوٹ کیجئے، رسول کریم نے کہا 3 کام ضرور کر کے سوئے کرو، میں سے ایک ہے معاف کر کے، ایک ہے لوگوں کی صلح کرا کے. ہم الٹ کرتے ہیں. میں ایک بہت اہم بات اپنی جو ناظرین سامعین ابھی دیکھ رہے ہیں، ہاروت ماروت جب 2 فرشتے نیچے اترے تو وہ جادو سکھاتے تھے. ایک اس جادو سے صرف معاشرے کو نقصان ہوتا تھا، ایک. اور اللہ تعالیٰ نے ناپسندیدہ ترین فرمایا، قرآن کے حصہ بنایا، ایک. اس جادو کے بعد میاں اور بیوی میں لڑائی ہو جاتی تھی، دوری آ جاتی تھی. مطلب کہ اب ہر گھر میں یہ بات، یا ہم اپنے رویوں کو دیکھیں کہ ہم اس رشتے کو اور دور کر رہے ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہاروت ماروت کو، جادو کی کتنی اقسام ہے یار، آپ اسے کیا کیا کر سکتے ہیں. آپ تخت بلقیس اٹھا کے لا سکتے ہیں. جی بالکل. لیکن آپ صرف اتنی چھوٹی بات کہ میاں بیوی، اللہ نے کہا یہ وہ سٹرکچر ہے جس پہ سارے سٹرکچرز کھڑے ہیں. تو ہم تو سب کچھ ہی الٹ کر رہے ہیں. جو چیز بدی کی تھی وہ ہم کر رہے ہیں اور توقع جنت کی رکھتے ہیں، جنت کی کر رہے ہیں. بالکل صحیح فرمایا. ناممکن ہے. بہت شکریہ، آپ کا بہت شکریہ دعوت دینے کے لیے. بہت اچھا لگا باتیں کر کے. کچھ چیزیں میری ذہن میں تھیں، کچھ آپ نے ہمارے ساتھ شیئر کی ہمارے ناظرین کے ساتھ. تھینک یو ویری مچ جی، جزاک اللہ خیر. لیتن کو منگے ورکوڑے شانتی بریک طرف تزو واپس راستانی کی کو بخیر رمضان سروز. جی لیدن کو یوزلی بیاستڑی مشی بخیر رمضان تا. لیدن کو زمنگ پروگرام کے اس ماسر بل مل مناستے او دا رمضان د خبرونه دغه خایست د خلای چې مونږ دي کې د تلاوت چې کوم رنگ دی هغه پکې وي، د هم شریف یا د
नाज शरीफ हम भी उस मा सर के मिलवाना से दिन व मंगत तिलावत कलाम पाक हम और अव्या वो खैसा कौन था कि नात हम और मेरे साथ बैठे में कारी मोहम्मद नईम साकी साहब, खुश आमदीद जी, बहुत शुक्रिया आप आए। तो तिलावत सुनेंगे पहले आपसे जी, बिस्मिल्लाह। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم سبحان اللہ، جزاک اللہ۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ مدینے سے بلاوا آ رہا ہے، مدینے سے بلاوا آ رہا ہے، مدینے سے رہا ہے، میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے، میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے، یہاں چلتی نہیں مرضی کسی کی، یہاں چلتی نہیں مرضی کسی کی، مدینے والا ہی بلوا رہا ہے،
مدینے والا مدینے والا ہی بلوا رہا ہے نوازوں کا وہ صدقہ بانٹتے ہیں نوازوں کا وہ صدقہ بانٹتے ہیں زمانہ ان کا صدقہ کھا رہا ہے زمانہ ان کا صدقہ کھا رہا ہے مدینے سے بلاوا آ رہا ہے نوازوں کا وہ صدقہ بانٹتے ہیں نوازوں کا وہ صدقہ بانٹتے ہیں زمانہ ان کا صدقہ کھا رہا ہے زمانہ ان کا صدقہ کھا رہا ہے میرا دل بھی تو اپنے ساتھ لے جا میرا دل بھی تو اپنے ساتھ لے جا اکیلا کیوں مدینے جا رہا ہے اکیلا کیوں مدینے جا رہا ہے مدینے سے بلاوا آ رہا ہے جزاک اللہ جی سبحان اللہ قاری محمد نعیم ساقی صاحب نے بہت اچھے میں تلاوت بھی سنائی اور بہت خوبصورت نعت بھی سنایا اور ډیر زیات مننه جی بہت شکریہ آپ کا تھینک یو ویری مچ جی لیدونکو اوس د شمع پخلی طرف ته کوم کوکینګ چې روان دی هلته کې شمع کوکینګ آیل او بناسپتی کی ګورو چې هغه کوم ځای ته رسېدلي دي ریسیپي چې نن کومه ده زما فیوریټ دی جی راجما دال چاول سو دال هم زما فیوریټ دی لوبیا چې کومه ده هم زما فیوریټ ده وریجې زما فیوریټ نه دي زه خیر هغه به لږ لږ وخورو جی زکي ستاسو کوکینګ هم ځای ته رسېدلی ده خیره بالکل میډم څنګه مې سټارټ کې ویل که نه اول دا چاول وکوی شی به څنګه وایي شي هغې بس لږ غوندې به میډیم فلیم باندې به شمع کوکینګ اویل کې به لږ سوتی به کې هغې کې ځکه سوتی کوو دې کې کوم اوبه پاتې شي هغه لږ غوندې سټین شي وچ شي او بل شمع کوکینګ اویل کې تاسو سوتی کوئ به هغې کې نور فلیور راځي او نور ټیسټ راځي خو ځکه دې کې لږ غوندې سوتی کوم دا او بل دې طرف ته دا کم راج نه کم دال دا تقریبا دې باندې تقریبا شپږ منټه نور لګي او دا غوندې څنګه مې سټارټ کې ویل دا چې کوم تاسو دال دی د پاره سلیکټ کړی دي کې خلک د خپل خوښې نور دالونه ماغسې شي کنه همدغه سپیسیفیک یو دال دی چې دا راجما سره پکار دي نه دې لپاره سپیشل دغه لوبیا دال سپیسیفیک دال دی د دې بغیر دال نه جوړیږي راجما دال نه د دې دال نه پس امین لګ دې دال نه بغیر د دې دال نه بغیر د راجما دال نه جوړیږي بل دال سره نه جوړیږي د دې خپل یو سپیسیفیک ریسپی دا راجما ته موږ لوبیا وایو بالکل نو دا راته وایي چې سپینه لوبیا خو هم شته که نه اصل کې د دې کوم خپل ټیسټ دی که نه او جی د دې بل سپین ټیسټ کې نه راځي دا بل سور لوبیا خپل یو خوند دی خپل یو فلیور دی تاسو هغې سم جوړې دې سره ډېر زیات اوږې لوبیا زما خوښه اوږې لوبیا زر پخه کوي بالکل میډم بس انشاءالله تقریبا چې دا لوبیا به دې کې ایډ کوئ نه ما دې کې لوبیا مې ایډ کو اوسه دې له غوندې فرائی کوم دې لپاره ته ما ته وښیه لوبیا کم نه دې کې ما لوبیا نه کوي دا وګورئ یې دا وګوره
الله څنګه لاس کې څنګه ها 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 دا رقم زیډش ته دا بیسیکلی دا انډین ډیش ته کنه انډیا راجما بیسیکلی راغله انډیا نه راجما مطلب اردو سپیکینګ ورډ د راجما دال ته وي دا انډین هغه سپیکینګ اوکے سو لیدونکو یو ورکوډ شاندي د مالو واپس را سانه کیږي په خیر رمضان سره اوسه ستړي مشي یو ځلې بیا په خیر رمضان ته لیدونکو زمونږ دې پروګرام کې دغه چې کومه خاص برخه چې موږ مفتي صاحب سره په ځینو مسلو باندې خبرې کوو ځین هغه خبرې چې دی هغه پوینټ آوټ کوو په هغې باندې خبرې کوو چې موږ ته ډېرې عادي ښکاري خو د هغې اصلاح ډېره زیاته ضروري ده د هغې په اهمیت باندې چې دی هغه پوهېدل ډېر زیات ضروري لکه څنګه چې دن خپلې په شروع کې ما دا خبره وکړه چې لکه یو استغفار یو توبه کول یو معافي کول غوښتل چې دي یا څوک معاف کول لکه دا موږ ټول ته معلوم دی خو دې طریقه څه ده د دې مطلب څه دی دا باید څنګه وشي نو نن بیا داسې یو ډېر ښایسته تپوسونه چې زموږ سوسایټۍ ته موږ تاسو ته د هغې د تشریح ډېر ضرورت دی په هغې د پوهېدو ډېر زیات ضرورت دی هغه به ډسکس کومه د ډېر محترم مفتي صاحب سره السلام علیکم مفتي صاحب وعلیکم السلام مفتي صاحب کلم چې مونږه ملاویږو بینګ مسلم مونږ ټول چې یو بل سره هم چېرته ملاویږو نو مونږه سلام کوو او دا خو حدیث شریف هم دی چې لکه زمونږه کې غوره مسلمان هغه کس دی چې هغه په سلام کې پهل وکړي او اول سلام وکړي خو دغه د سلام صحیح طریقه باندې ځکه چې کله زه په افغانستان کې وم نو خلکو به سلام ځینې خلک وایي چې السلام علیکم ځینې خلک وایي چې لږ زما د عادت دی سلامونه صحیح ده څه که تاسو موږ ته وایي چې د سلام کولو صحیح طریقه یا موږ ته وښایئ یا تشریح کې موږ راضي ومیږي یا دا اوس خلک مایند نه کړي خو دایمه چې لکه صحیح طریقه خو به وي خامخا جی بسم الله الرحمن الرحیم قرآن پاک کې الله تعالیٰ فرمائی وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا چې کله تاسو یو بل سره ملاویږئ یو بل ته سلام کوئ چې یو کس سلام وکړي نو اورېدونکي ته پکار دی چې د هغې نه بهتره طریقې سره جواب ورکړي جواب واجب دی یا که بهترې طریقې سره جواب نشي ورکولی نو کم از کم د هغه لیول جواب دی ورکړي کم چې هغه سلام کړی دی په اصل کې دا سلام چې دی دا یو دعا ده السلام علیکم دا مونږ دعا کوو خپل مقابل کس ته چې چا سره ملاقات کوو چې د الله تعالی سلامتی دی وي په تا باندې په روایت کې راځي چې کله حضرت آدم علیه السلام الله تعالی پیدا کو نو حکم یې ورته وکړو چې داسې لاړ شه د فرشتو مخې ته تیر شه او په هغې سلام واچو السلام علیکم ووایه چې هغې څه جواب درکړي هغه نوټ که دا به د ستا د بچو هغه سلام وي نو حضرت آدم علیه السلام لاړو هغه هلته السلام علیکم وی فرشتو د طرف نه جواب ملو شو وعلیکم السلام ورحمت الله یعنی هغې ورسره د رحمت الله اضافه وکړه بل روایت کې راځي چې یو صحابي رالو هغه نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره ملاقات وکړو هغه راتلو کې وی السلام علیکم نبی علیه السلام فرمایل وعلیکم السلام او وی 10 یعنی لس نیکې شوې بل کس رالو هغه وی السلام علیکم ورحمت الله د هغه جواب یې ورکو او نبی علیه السلام فرمایل چې شل نیکې شوې بیا دریم کس رالو هغه وی السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته نو نبی علیه السلام فرمایل جواب یې ورکو وی فرمایل چې د 10 نیکې شوې یعنی دا 3 دعاګانې شوې نو د سلام چې کومه صحیح طریقه ده او صحیح الفاظ دي نو هغه دا 3 واړه دعاګانې دي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته بیا د دې هغه ادایګي هغه طریقه هم همدغه چونکې حدیث کې دغه الفاظ راغلي نو که اوس یو سړی سلام علیک وی یا سلام وی نو هغه سنت پوره نه ادا کوي ایوه وی سلام بیا به مخکې نه به ورته داسې چې وعلیکم مخکې به ورته علیکم سلام جی نو پوره طریقه دا ده چې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته او جواب کې وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته ویل شي نو دا مونږ یو خپل مسلمان رور د پاره چې چا سره مونږ ملاقات کوو هغه ته مونږ یو دعا کوو او که دا دعا چې الله تعالی د هغه په حق کې قبوله کړي نو د هغه دپاره ډېر د فایدې خبره ده بل چې سلام وکړي شي نو هغه مقابل باندې د هغې جواب واجب دی چې هغه د هغې جواب ورکړي صحیح ده څنګه چې دا ویل کېږي چې هر مسلمان چې کوم دی هغه د په سلام کولو کې پهل وکړي اول وړومبیتوب دی وکړي دغسې داسې ځینې ځایونه دي چې هلته کې سلام نه دی کول پکار جی
داسې مواقع هم شته دی چې هلته کې سلام منع دی. مثال په طور باندې یو سړی یو کار کې مشغول دی او یو داسې کار کې مشغول دی هغه یو اهم کار دی، مثلا هغه د قرآن پاک تلاوت کوي، دغه ټیم سلام نه دی پکار. هغه اذان کوي، هغه اقامت کوي، هغه په منځ کې ولاړ دی، هغه درس و تدریس کوي، هغه خوراک کوي، یا یو قاضي دی یا یو جرګمار دی هغه جرګه کې ناست دی د خلکو فیصله کوي، دغه دوران کې هغه ته سلام کول نه دی پکار، ولې چې دا هغه خپل کار نه ډسټرب کول دي. نو شریعت منع کوي چې داسې مقاماتو کې سلام مه کوئ. یو کس روټۍ ته ناست دی خوراک کوي نو هغه مه ډسټرب کوه، هغه باندې سلام مه کوه. ها که چېرته د ستا تقاضا دا وي چې یاره زه هم دې روټۍ کې شریک شم د سره او زه به سلام وکړم او کیدای شي دی ما ته ست وکړي چې راځه موږ سره روټۍ کې شریک شه، نو بیا په دې نیت باندې سلام کولو گنجایش شته دی. خو بعضې داسې امور چې هغې کې سړی مشغوله وي، درس و تدریس وي او څه پروګرام وي، څه محفل وي، لکه اوس موږ ناست یو لایف پروګرام کې یو کس راشي او هغه سلام، داسې مقاماتو کې سلام نه دی کول پکار. ښه جي موږ چې اکثره ملاویږو صرف زمونږ نه دی، موږ به دا وایو زمونږ د عرب کنټریز چې کوم دي یا زمونږ چې کوم نور داسې مسلمانان ملکونه دي په هغې کې خو چې سړی میلاویږي نو مسافه هم کوي او لاس هم میلاوي، صحیح ده؟ نو آیا د دې هم څه درسته طریقه ده؟ آیا په دې کې هم ځینې خلک نه غلطیانې کېږي؟ جی د مصافحې او د لاس میلاوېدو صحیح طریقه دا ده چې دواړو لاسو سره ملاقات وشي، دواړه لاسه میلاو کړي. عام طور سره خلک چې دی نو یو لاس ملاوي، یو لاس مخکې کېږي، یو لاس چې دی دا خلاف سنت دی. سنت طریقه چې کومه فقهاو لیکلي ده هغه دا ده چې دواړو لاسو سره لاس ملاو شي، دا مصافحه کول داسې سنت ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم طریقې کار دا چې هغه به چا سره مصافحه کوله نو تر هغې پورې به د هغه کس لاس نه پرېښودو چې تر څو به هغه نه پرېښي. دغه رنګې چې چا سره به خبره کوله نو چې تر څو به هغه توجه نه ولري کړي تر هغې به نبي علیه السلام مسلسل د هغه طرف ته کته، هغه طرف ته به متوجه و، او چې هغه نه به سینه تر هغې نه اړوله چې تر څو به هغه خبره نه مکمل کړي. نو دا په ظاهره ډېر یو مشکل کار دی، عام طور سره د هر سړي د وس کار نه دی چې د بل کس خبره ډېر ټایمه پورې ووري. بعض اوقات یو انسان به داسې راشي چې هغه به اوږدې اوږدې خبرې کوي، تا سره به ټایم کم وي، خو سنت دا دی چې ته هغه ته پوره ټایم ورکړي او د هغه خبره وورې او صحیح طریقې سره مصافحه وکړي. او نبی علیه الصلاۃ والسلام به د چا خبره هم درمیان کې نه کټ کوله. یو کس لګیا و خبره کوله نو هغه به یې کټ کوله نه، بلکې د هغه خبره به پوره وورېده، اگر چې هغه به ډېر یو معمولي خبره ولې نه وه، خو هغه به هغه پوره ټایم ورکولو. صحیح ده. الله دې د روژې د مبارک کې میاشت په برکت باندې چې څومره بیماران دی اول دی هغې له الله تعالی شفا ورکړي، روغ صحت دې ورکړي. او بیا زه دا ګڼم او داسې دا هم چې کله انسان بیمار د هغې تیماردارۍ ته څوک راشي، د هغې پښتنې ته څوک راشي نو دا بیمار زړه ډېر ورسره لوی شي. او دا په کار هم د ویل کېږي چې ویل شوي هم دي چې تاسو په کار دی چې تاسو د تیماردارۍ ته باید لاړ شئ او د دې ډېر ثواب هم دی. د دې حوالې سره که تاسو موږ ته دا تشریح کړئ چې بی د چا تیماردارۍ ته یا پښتنې ته ورځئ نو د هغې هم داسې ځینې آداب شته دی، د هغې هم داسې ځینې طریقې دي چې هغه موږ په ضد دي چې یو چا دپاره یو سهولت وګرځېږو، رحمت وګرځېږو، هغې دپاره تکلیف شو. حدیث کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم څه حقوق بیانوي چې د یو مسلمان په بل باندې څه حقوق دي. هغه حقوق کې یو حق چې دی نو عیادت المریض، د مریض عیادت کول دي، د هغه بیمار پرسی کول دي، دغه رنګې د سلام کول دي، او دغه رنګې یو سړی چې دی نو هغه اتروشي وکړي، پرنجې چې ورته وایي هغه الحمدلله ووایي نو د هغه جواب یرحمک الله ویل. جنازې پسې تلل نو داسې قسمه خبرې دا هغه دي چې دا د یو مسلمان په بل مسلمان باندې حق دی چې دی دا ادا کړي. نو په دې کې یو حق چې دی دا د مریض هغه عیادت دی چې کله یو انسان بیمار شو نو د هغه تپوس ته لاړ شي. عام طور سره مونږ ټول چې دی نو دا حق ادا کوو، مونږ د مریضانو تپوس ته ځو، خو زمونږ هغه وخت چې دی نیت لږ بدلي، مونږ هر څیز د بدلې په دغه کې ګورو، په
چې مونږ وو چې یاره دا سړی زما تپوس ته راغلی زما تپوس را نو زه نه ورځم زما د فلاني کس په فیملي کې مړی شوی دی دوال دی راغلی او یا دی نو راغلی په دغه کانټیکس کې مونږ خپل تګ راتګ کوو نو دا صحیح نه دی دا یو شیطاني چال دی دا دی مونږ د هغه ثواب نه هغه فضیلت نه محرومه کوي بلکې مونږ ته د هر مریض عیادت کول پکار دی په دې نیت سره چې نبی علیه الصلاۃ والسلام حکم کړی او نبی علیه السلام فرمایي چې یو سړی د یو مریض تپوس ته لاړو نو تر څو پورې چې دی هلته ناست دی د جنت په باغونو کې دی او بل روایت کې راځي چې سحر لاړو ماښامه پورې 70,000 فرشتې دته د مغفرت دعاګانې کوي او چې ماښام لاړو سحره پورې ورته د فرشتې د مغفرت دعاګانې کوي او جنت کې به ته یو مقام تیاروي نو مونږ چې کله د مریض تپوس ته ځو نو پکار دا ده چې زمونږ نیت کې دا خبرې وي چې بھئی دا زه د یو مسلمان حق ادا کوم صرف د الله د رضا دپاره ځم بدل عوض نی زه د الله د رضا دپاره چې دی نو زه ځمه د دې مریض عیادت کوم نو ما ته به دغه ثوابونه په دې باندې حاصلېږي بیا د هغې آداب دا دي حدیث کې راځي من عاد منکم فلیخفف چې تاسو کې یو سړی د مریض عیادت کوي نو هغه عیادت ته مختصر وساتي بعض اوقات مریض به داسې وي چې هغه ته به تکلیف وي هغه به خپې غوځول غواړي خو د دې مېلمه د راتګ د وجې نه به هغه ځان سنجیده دغه کې به ناست وي هغه سهولت طرف ته به نه ځي یا به هغه خپل فیملی سره څه خبرې کول غواړي د دړ وړاندې به نشي کولی داسې دوایانې چې هغه انسان وکړي هغه باندې خوب راځي هغه پکار دی چې ارام نو چې کوم بیمار پرسې دپاره کس راغلی د د پکار دا دی چې دی د خپل دورانیه خپل وخت مختصر وساتي او مختصر وخت کې هغه ته تسلی کلمات وایي هغه ته دعا وکړي چې اسأل الله العظیم زه د الله تعالی نه سوال کوم تا ته چې تا د دې بیمارۍ نه تا ته شفا درکړي اته دعا وکړي او بیا د هغه نه رخصت واخلي ها که چېرته دغه مریض چې دی د سره د بې تکلفي وي لکه یارانه آپ کے آ جانے سے جو آ جاتی ہے منہ پہ رونق جی جی نو هغه د چې ځینې دوستان داسې دي ځینې خپل خپلوان داسې چې د هغې راشي نو ستاسو هغه تکلیف لږ هیر شي تاسو لږ ښه فیل کوئ هغې سره مریض ته ښه فیل کېږي نو بیا دته پکار دی چې کښېني بیا دته پکار دی چې هغه بې تکلفي ده نو چې د سره څومره ټایم دی زیات تیر کړي دومره د هغه دلجویي به کېږي خو که ان کیس هغه تعلق نی نو بیا دته خپل وخت دی هغه مختصر ساتل پکار دی چې هغه دپاره دی د تکلیف باعث جوړ نشي صحیح ده مفتی صاحب انسانان دي انسان اس وقت هم په یو حالت کې نه کله دغه موډ ډیر ښه کله موډ خراب وي ځینې خبرې د ژوند مشکلات دي ځینې چیلنجز دي په دغه وخت کې که د دوو کسانو په منځ کې تلخ کلامي وشي یو بل ته بدې ردي وي یا موږ داسې وایو چې جنګ وشي او د هغې په منځ کې صلح کول دي یا راضینامه کول دي که نه د هغې باره کې څه ویل کېږي قرآن پاک کې الله تعالیٰ فرمایي انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم واتقوا الله لعلکم ترحمون چې مؤمنان خپلو کې رونه دي جی او تاسو د خپلو رونو ترمنځ چې د صلح قایمه کړئ که د چا ناراضګي راغلي دی کې صلح وکړئ او د الله نه ویریږئ او الله به په تاسو باندې رحم وکړي د ستاسو د دې کار د وجې یعنی د صلح صفایۍ والا دا کار چې دی دا ډېر زیات اهم دی او که چېرته د چا خپلو کې ناراضګي وي نو نورو مسلمانانو ته پکار دي چې د هغوی منځ کې د صلح والا خبرې اترې وکړي او هغه جوړه ورته راولي او په یو حدیث کې راځي چې نبی علیه السلام صحابه کرامو ته وفرمایل چې آیا زه تاسو ته یو داسې څیز ونه ښیم چې هغه د منځ روژې او د صدقاتو نه هم افضل دی هغه د دوو مسلمانانو ترمنځ جوړه راوستل دی چې کله د هغوی خپل منځ کې ناراضګي ده نو ته د هغوی منځ کې خبرې اترې وکړه او هغه ناراضګي لرې کړه او دا ناراضګي چې دی دا بعض اوقات د ډېر سخت قسمه د فضایلو نه سړی محرومه کوي مثلا د 15 شعبان د شب برات باره کې چې کوم حدیث دی نو هغې کې نبی علیه السلام فرمایي چې الله تعالیٰ په دې شپه باندې د دومره خلکو مغفرت کوي څومره چې د قبیلې بنو کلب چې کوم ګړې بیزې دي چیلې دي د هغوی په بدن باندې چې څومره ویښته دي د هغې نه زیاتو خلکو مغفرت کوي خو د دوو کسانو مغفرت نه کوي د هغې کې یو کس دا دی چې د بل کس سره ناراضګي وي کینه ساتي د ناراضګۍ لازمي نتیجه چې دی هغه کینه ده چې کله روانې راشي جګړه وشي نو بیا به دی په خپل منځ کې اړه کې به یو بل ته کینه او بغض ساتي نو چې د چا اړونه یو بل ته صفه نو الله تعالیٰ د دغه کسانو مغفرت نه کوي دا ډیلی ساتي وایي چې تر څو د دی صلح نه شوي تر هغې پورې به د دی د مغفرت فیصله نه کیږي نو مونږ چې په معاشره کې بعضې خلک مونږ داسې وینو چې هغوی د جوړ دپاره کوشش کوي
دا ډېر لایق تقلید خلق دي صحیح او د دوی مرسته کول پکار دي. مفتی صاحب کله داسې هم کېږي چې دوه کسان منځ کې خفګان داسې چې دا کوم چې صلح کوونکي یا روغه کوونکي که نه هغه کله دروغ هم وایي دې دپاره چې دوی رایو شي دوی منځ کې دا غلط فهمي ختمه شي. نو دغه دروغ چې کوم دي دې ته بیا څنګه کتل کېږي شریعت کې؟ ډېر په صراحت سره او ډېر په وضاحت سره دروغ ویلو خو اجازت بالکل نشته دی. البته که چېرته دې ګول مول الفاظ استعمال کي چې هغې ته توریه وایي، لکه مثلا هغه الفاظ داسې وي چې هغه چې کوم مفهوم اخلي دې زه د هغې نه بدل مفهوم اخلم. مثال په طور باندې یو کس ته دې لاړ شي او د روغې جوړه سلسله کې خبرې کوي او هغه وایي د پسې بدې ردې شروع کړي چې بھئی دا فلان کې کس داسې دی، زه بالکل د سره روغه نه کوم. او دې ورته جواب کې دا ووایي چې یاره ما خو هغه لیدلی و چې هغه تا ته دعا کوله او ښې خبرې کولې. نو اوس د ده مقصد که د دې دعا نه دا وي چې یاره کله دې مونځ نه پس لاس اوچت کړي وایي یا الله ټول مسلمانانو بخي، نو د هغې لاندې دا راځي که نه. نو داسې قسمه ګول مول خبره چې دی وکړي نو د هغې گنجایش ته دی او هغه د دروغو په زمره کې نه راځي. ډېره مننه مفتی صاحب، کور ودان خوشحاله اوسئ جی. اور اوس چې کوم دی زه راځم د زکی طرف ته راجما دال یعنی لوبیا دال چاول چې کوم دی لوبیا هم د دال هم دی او چاول هم دی تیار دی جی. تھینک یو ویری مچ زکی ډېره زیاته مننه. لیدونکو که ژوند خیر انشاءالله تعالی سبا 5 بجې بیا په هم پښتون باندې تاسو سره ملاقات کیږي. په دعاګانو کې موږ یاد ساتئ په لوی الله مسپارم د الله په امان.